ازبکستان د افغانستان د آبادۍ لپاره راودانګل د ازبکستان حکومتي پلاوی د سل لپاره کابل ته راغلی و او د افغانستان لپاره د آبادۍ او پرمختګ خبر څه دی جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ د ازبکستان د ولسمشر د ځانګړي استازي عبدالعزیز کاملوف په مشرۍ د دغه هیواد یو پلاوی کابل ته په سفر کې له طالب چارواکو سره د آمو سیند د اوبو پر سر د ناندرویو په ګډون پر بېلابېلو مسایلو خبرې کړې دي ځینو رسنیو راپور ورکړی چې ازبکستاني پلاوی افغانستان ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې دغه هیواد به د آمو سیند د اوبو د حق د ترلاسه کولو په بدل کې د قوشتېپې پروژې په بشپړولو کې همکاري وکړي د طالبانو د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر مطبوعاتي دفتر هم په یوه اعلامیه کې ویلي چې کاملوف په دغو ناستو کې ویلي ازبکستان چمتو دی چې د نړیوالو معیارونو په رعایت سره د آمو سیند لقب ترلاسه کړي ملا برادر د ازبکستان پلاوی ته ډاډ ورکړی چې د قوشتېپې کانال به د دواړو هیوادونو ترمنځ دوه اړخیزې اړیکې پیاوړې کړي د دې اعلامیې له مخې په دې کتنه کې دواړو لورو په سیاسي اقتصادي سوداګریزو ترانزیتي د اورګاډي پټلۍ او د برېښنا پر پروژو هم خبرې وکړې مخکې ځینو رسنیو د بلخ د قوشتېپې کانال له جوړولو سره د ازبکستان د مخالفت خبر ورکړی و د طالبانو چارواکو ټینګار کړی و چې د دغه کانال جوړول د افغانستان حق دی او په دې اړه د چا خوښې ته نه ګوري معلومه نه ده چې طالبانو ازبکستان تازه په دې اړه څه پرېکړو ته رسېدلي دي